ستړی مشه د دیوا قدرمنو لیدونکو د واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان یم او دا د دیوا ستوري پروګرام دی. نن په دې پروګرام کې مونږ د یوې وتلې هنرمندې سره د نومیالۍ هنرمندې سره شکیل ناز بی بی سره به خبرې اترې کوو. د هغوی نه به یو شمېر پوښتنې هم کوو. ستاسو پوښتنې به ورته هم دو دا وخت راسره شکیل ناز بی بی د سکایپ په لیکه په دې پروګرام کې میلمنه شوې ده او ورته په خیر راغلې وایو. شکیل ناز بی بی ستړی مشه په خیر راغلې. ډېره ډېره مننه شکیل ناز بی بی چې ډیوی ته وخت ورکوي مونږ سره خبرې اترې کوي. یو جهان مننه. لومړی خو مونږ تاسو ته یو وارې بیا مبارکي وایو د ټولو پښتنو د ډیوه ریډیو د ټولو کتونکو لیدونکو د ډیوه ریډیو د همکارانو او په خصوصي توګه زما لخوا تاسو ته ډېره ډېره مبارکي چې یو وارې بیا هم د فن د هنر په میدان کې قدم ایښود دی. نو په خیر راغلې درته وایو یو ځلې بیا. ډېره مننه. نو شکیل ناز بی بی د خبرو اترو شروع او پیل د دې خبرې نه کوو چې اتیش کاله د فن د هنر د پښتو موسیقۍ نه لرې پاتې شوې او اوس اتیش کاله بعد یو ځل بیا د پښتو فن موسیقۍ کې یو ځل بیا قدم ایښود. دغه اتیش کاله چې کوم ګیپ یا وقفه پکې راغله نو څه وجوهات وو؟ څه وجه وې چې تاسو مطلب د فن د هنر نه لرې پاتې شولې؟ بس د کور داسې لکه کاروباري مسلې شي او د کور خپل هم چې د کور مسلې شي د انسان نو بس په دغه وجه باندې زه د ملک نه بهر تللم او چونکې زه بهر ما او هغه مسلو د وجه نه زموږ کاروباري مسلې وي هر څوره چې څونه هغې وجه نه ما د خپل هنر سره انصاف نه شو کولی. نو دغه وجه وه چې ما نه غوښتل چې زه د یو مطلب ما ته بوده شکله نه زه خپل مینهوالو ته ور وړاندې کړم. نو ما وی چې زه به اله بیا د هنر د دنیا ته قدم اقدم چې کله د خیر سره دور هغې نه ښه شکیله ناز نه شم ورته پیش کولی. نو چې خرابه شکیله ناز خو بالکل ورته مخې ته پیش نه کړی شم. نو ځکه ما چې دی نو لکه اوس اله دا سندرې دوباره شروع کړې چې او ما دا محسوس کړه چې او زه د هغوی کوم شکیله ناز چې ده د موږ د مینهوالو هغه هغوی ته زه پیش کولی شم. صحیح هغه شکیل ناز چې سنگروان دی معیاري سندرې ویلي معیاري شاعري ویلي لوی لوی شاعران ویلي. نو تاسو وایئ چې په هغه شکل کې روان دی خو دې ته کې که پوښتنه دا وکړم شکیل ناز بی بی اتیش کاله مطلب ستاسو د خدماتو نه بغیر د پښتو موسیقي پاتې شوه دا کومه وقفه کوم ګیپ یا کوم وخت چې پکې مطلب کومه خلا پکې راغلې کوم مطلب؟ نو پوهان وایي مشران وایي چې د شکیل ناز بی بی د سندرو نه د هنر نه لرې پاتې کېدل یو رقم د پښتو ژبې د پښتو سندرو زیان دی. نو دغه زیان دغه به تاسو څنګه پوره کوئ؟ څنګه مطلب البم هم را روان دی ورسره نو دې ته به څه ځواب ویل غواړئ؟ اصل کې خبر دا چې زه د خپل مصروفیت د وجه نه چې دی نو لکه د دې هنر د دنیا نه لرې پاتې شوم خو ما دا هم محسوس کوله دا خبره چې زمونږ پښتانه اکثر چې دي نو هغوی خو زمونږ د خپلې زنانه تعلیم ته نه پرېږدي چې تعلیم دې وکړی شي او بیا داسې حالات دي چې خیخې تاسو دا ګورئ چې د یو څو موده کې ښه ښه سنګرانې کوم سندرغاړې چې وي پښتنې هغه ووجلې شوې مړې شوې. نو په دغه وجه باندې هم اوس زنانه کوم سندرغاړې چې دي نو هغه یریږي نه راځي او د دغه وجه نه چې دي نو ما دا خبره ډېره محسوس کړه چې زمونږ په پښتو ژبه چې کومه ده د هغې د پاره چې دا کوم پښتني سنګرانې دي سندرغاړي دي نو دا بالکل نشته او دا یو ډېر غټ کمی ما محسوس کړه. زما دوباره د راتلو وجه هم دا ده چې زه که لږ هم دا زما کوشش کې دی چې زه کامیاب شم چې زه هغه کمی پوره کړم دا به زما دپاره ډېره لویه خبره وي. لویه خبره به وي بالکل. تاسو اوس تاسو نوی البم را روان دی مطلب ریلیز کړم دی او غبل تاسو یو کامیاب دستور وکړ خو زه په اول پوښتنه دا کول غواړم البم ته دوه نړوان دی سوره جوړوان دی یو دوه جوړوان دی چې په اسلام آباد کې کوم تاسو دستور وا غټه دستور وا واغې ته وتل هنرمندان ویل وی نمونه شاعران دیبان راغلي. نو اول خو بس تاسو لقلي دا ورې دل غواړم دغه دستورې ته او زه فکر کوم چې په اول ځل زه وایم چې دا سی به یو دستور شي چې یو هنرمند واپس خپل فن کې دوباره قدم دی او غیره لپاره دومره ویل وی نمونه راغلي. څنګه ته محسوسیږي چې دومره ویل وی نمونه که څه هم شکیل ناز هم یو ویل نوم دی خو بیا هم په دغه دستور کې ویل وی نمونه خیال استاد صاحب او دغه شانتې شاعران او ادیبان لیکوالان پکې تاسو ته څنګه محسوسیږي؟ زه خو د خپل خوشحالۍ ما سره ټکي نشته چې زه په کومو ټکو کې خپله خوشحالي لکه ظاهره کړم.
ځکه چې دا هر یو کس چې کوم راغلی زمونږ د پروګرام نه هغه په خپل ځان کې یو استاد و، په خپل ځان کې یو ډیر اوچت انسان و کنه. نو چې دې دې کې زما ټول چې کوم پروګرام له راغلي نو هغه شاعرانو، ادیبانو، فنکارانو، جرنلستانو او لیکوالو ټول او د زندګۍ د ژوند هر شعبې سره تعلق ساتل والا لرل والا هغه چې دي نو په دې کې موجود و مېلمانه. نو زما دپاره خو دا ډېره ډېره زیاته د خوشحالۍ یو مقام و، ځکه چې ما خو اصل دا خبره ما محسوس کوله چې زمونږ پښتانه چې څومره دي هغه زما مینوال چې څومره دي هغوی ما خوښوي، خو د دې ټولو د راتګ نه ماته دا بالکل ثابته شوه چې اوس هم چې دي نو هغوی ټول ما سره د زړه نه مینه کوي او زما قدر احترام کوي، ما سره ډېر زیات ماله مینه راکوي. نو په دې باندې چې دي نو زه دا زما لپاره ډېره خوشحالۍ خبره وه، دا زه نشم بیانولی چې زما ته څومره خوشحالي شوې ده. خوشحاله او مینه اتیش کال روان دی شکیل ناز چې څومره خلکو به ورسره مینه کوله، د پاکستان هغه وخت سرکاري ټلویزیون، سرکاري ریډیو او دغه شانتې نور مطبوعاتو باندې وخت په وخت راښکارېده. کومه مینه او کوم خلوص چې هغه وخت کې د شکیل ناز سره د خلکو د مینهوالو، نن هم هغه مینه هغه شانتې پر ځای ده، څنګه ته محسوسېږي؟ بالکل بالکل، زه خو دا وایم چې مخکې نه ما سره د ټولو مینه زیاته ده. مخکې خو دا لکه نه دا سوشل میډیا وه، دا خبرې نه وې، خو بس صرف یو پی ټي وي وه، هغې باندې به مونږ دومره مونږ ته احساس نه و. خو اوس چې ما کله دا نوی البم خپل جوړ کړو او کم ما هغه وړې وړې سړکې خپل یوټیوب چینل باندې ورکړې، نو دومره خلکو خپلې خپلې کمنټس راته راولېږل، دومره ښه ښه کمنټس پرې خلکو پاس کړل چې دا غي زما سوچ هم نو دا غي چې دومره ما سره دا زما مینوال مینه کوي چې دا غي ما بالکل سوچ نه کړی او مخکې نه، بلکې په هزار ګنا زیات غي ټول ما سره مینه کوي. دا دا غي ثبوت دی چې غي ما نن څومره مینه راکړه او زه دا د تاسو په منځ کې دلته موجود یم، دا ټول دا غي زما مینوال پښتنو مینوال وینه ده چې زه دلته دوباره دلته موجود یم. صحیح مینه د خلکو مینه او تاسو وایئ چې دوباره دغه قدم په میوزیک یا هنر په مری میدان کې خودونو وجه هم دغه ده چې د خلکو مینه ده. البم هم نوی ریلیز شوی دی، په دغه البم کې څه دي؟ غزلې زیاتې دي، نظمونه پکې زیات دي، څه دي پکې زیات دي؟ شکیل ناز بیبي زمونږ او بخې، زه به خپله پوښتنه دوباره وکړم، مې نوی البم چې ستاسو کوم دی د نوي ژوند په نوم باندې، په دغه البم کې څه دي؟ غزلې پکې زیاتې دي، ټپې دي پکې؟ زما آواز درځي؟ تاسو آواز کټ کیږي؟ نه پوهېږم، زه به دوباره پوښتنه وکړم. آواز کټ کټ راځي. او بخې زما آواز صحیح شو تاسو ته؟ او صحیح شو بالکل. مې دا البم چې کوم ستاسو ریلیز کوو سو د نوي ژوند په نوم باندې، په دغه کې زیات سری غزلې دي، نظمونه دي پکې، څه دي پکې؟ که دغه زمونږ اوریدونکو لیدونکو ته خپلو مینهوالو ته ووایه. په دې کې هر څه دي، د خیر سره په دې کې فوک دي، غزلې دي، سندرې دي، مصري دي، ټپې مصري دي پکې او نظم دي پکې، نظمونه هر ما د خیر سره د زندګۍ هر شعبه کې چې دي چې څومره څه دي هغه هر څه د راځي د زندګۍ او د هر څه نچور ما په دې خپل البم کې کړی دی. نو زما البم ماشاءالله ډېر زیات تاسو به مورې د خیر سره او ټول به اورې او مینهوال او تاسو ټول به په دې خوند واخلي، ولې چې هغه کې هغه هر څه دي کې تاسو یو ګڼې چې لکه یو فروټ چاټ دی، فروټ چاټ دی، فروټ چاټ صحیح. ډېر هنرمندان، ډېر خلک ورته سترګې په لار دي، خو په دغه کې اوس څو شېبې وړاندې هم هغه هغه البم یو څو سندرې تاسو لنډ لنډې فیوزرې ریلیز کړي، نو هغې کې وایي چې ګل بشر نور نور مشلوا ګل دغه شانتې، او دا هغې سره دا هم لیکلي تاسو چې کوم ټایټل وسه لیکلی ستاسو په افیشل پاڼه باندې د یوټیوب چې دا زما د ژوند لومړنۍ سندره وه. نو زه به هغه اورېدونکو ته لیدونکو ته هغه سندره هم اوروم، خو شکیل ناز زه پوهېږم ستاسو طبیعت هم خراب دی، مری چې پرون تاسو زما خبرې کېدې نو تاسو باندې ټوکېم لګېدلې، مری هم خرابه ده، خو زه به تاسو نه لنډې لنډې زمزمې هم اورم ستاسو په اجازت باندې که څنګه. نو زه غواړم چې دغه البم کې چې کومه تاسو سندره شامل کړې ده ګلبشت په نوم باندې، او دغه زه غواړم چې لنډه غونته زمزمه راته وکړې، نو څنګه بیا د هغې نه وړاندې خبرې بوزو که ستاسو اجازت وي؟ ضرور، ولې نه ولې نه. ګلبشری دغه ګل دی واخل به نور مشکوا ګل، هم دغه ګل دی بس دی نور مشکوا ګل، ګلبشری دغه ګل دی واخل به نور مشکوا ګل،
دا پر گل دی بس تی نور مشکوا گل ډیر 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 مننه ډیر مننه کوم تاسو او تاسو البم او دی البم تم چې کوم نوم یې خېد نوې ژوند نو آیا دا دوباره چې تاسو د فن په میدان کې یا د هنر په میدان کې قدم دی نو دغه وجه دغه نوم یې خېد کنه دا نوم ادم مو ته څنګه غوړه کو خبره دا چې اتیش کال ډیر لوی عمر دی په دې کې ماشوم پیدا شي لوی شي بر بچ دار شي نو دا زما د پاره دویم لکه بالکل هغه دویم جنم چې ورته یې کنه دیم زندگی د زمان نوی دوباره یو نوی ژوند زما شروع کیږي نو دا د دې وجه نه ما چې دین په دې د انوم دا کې خو چې نوی ژوند مال الله تعالی دا یو نوی ژوند راک زما د مینوالو مینس چې دین مال دا یو نوی ژوند راک نو په دې وجه ما د دې نوم نوی ژوند کې خو او دا ګل بشر چې دا خو چې کم ټیم زه دوباره دی لومړي ځل چې زه دې فن ته دې هنرمندې دې دنیا کې ما قدم کې خو نو په ټی وی هم دا زما لومبنه سندره او په ریډیو هم نو اوس چې ما کله دا البم کو نو ما وی چې اوس به هم چې دین زما لوم بنه کوم سندر چې هغه مخ کې ګل بشري زما نه ژوند ته ما هم اوس زما د البم کې دا ګل بشري شامل کړی ده صحیح زه به هغه وخت واپس هم کله چې تاسو لومړی د فن د هنر په میدان کې قدم کې خو او زه د دین روان دي چې مونږ روستو د نن نه سولې سيزي روستو لړ شنو د غواړم اول دا تاسو کوم نن چې تاسو د پښتو فن په موسیقي کې دوباره قدم خوده دي او هغه وخت کې کوم لومړی ځل چې تاسو کله د پښتو په فن یا په موسیقي په دې میدان کې قدم کې خوده سمره بدلون ویني ځکه چې ټکنالوژي سوشل میډیا ډیجیټل میډیا دغه شانتي ټریکونه او هر څه بدل شوی دي نو اسان شوی دي ګران شوی دي موسیقي د پښتو موسیقي په خصوصي توګه اسانه شوی ده ګران شوی ده شکل نه دي اصل کې خبره دا ده چې مونږ کم ټیم کې مخ کې نه چې دای فن کم ټیم لا نو پرېږي نو موسیقي ډېر ګران و هغه ټیم ځکه چې مونږ به درې درې سلور سلور ورځې د غیر هرسلې کولې دی یو غزل کبو سندره به سلور سلور درې درې ورځې رسلې بیا به دغه یو ورځ یا یو شپه به پاږي کې چې دینو په دا ریکارډینګ کې تیر شولې چې هغه ټیم دا سي ټیکنالوژي خوونه نو چې د سندر یا د غزل په اخر کې به معمولی شان کش کړ پښو نو بس کټ بشو هغه بیا به سره کې دا ټول ارس نو په دغه وجه باندې چې دین ورځ بم تیر شو په دې کې شپه بم تیر شو موږ هغه چې ریکارډینګ وکړو بیا به د لرس پکچرایزیشن کې د پاره یو ورځ زمون به یو غزل او سندر به هغه ز پوره یو هفته غشتا اوس ټیکنالوژي سره ترقی کړې دا اوس ما د البم کو او شکر الحمدلله خوشاله په چې زمونږ ملک زمونږ حقوق په ټول وطن ترقی کړی دا په ترقی خوشاله او دا هم چې لکه زر کاندې کې لکه اوس یو ځای کې څه غلطه شو نو دا نه چې زه غلطه شوم نو بیا به د سر په دې نه هغه به بي زدي زیات له دوباره شو نو او بیا الته له دوباره به شروع وکړو نو چې دې ډیر زیات اوس چې دې نو دا فن اسان شي وي زمونږ د باز سنگرانو سندرغاړي چې نمې کوم دي د دې ته ناجایز فائدہ مو واغشته ځکه چې موږ په یو هفته کې به یو چې دې سندره به او غزل به ریکارډ کو دلته یو هفته کې دوه دوه درې درې البم دی وتی نو ما اوس هم چې دې زما دا کوم البم چې دې هغه ما په یو لس میاشت کې یو کو یو لس دې کې غزل سندره یو ما خپل زه خپل غزل او سندره دې سره سمجوته نشم کولی صحیح تاسو وایئ چې معیاري کار وي کم کار چې تاسو اتیش کال یا دیرش کال روان دي څنګه خپل فن ته د ودی ورکول لپاره کول تاسو وایئ چې هغه شانت معیاري خو دې ته کې پښتنه دا وکما څنګه غنئ شکیل ناز بي تاسو نوم هم په استادانو کې راځي ځکه چې تاسو کومه تجربه کم او کم سمولي دل نو استادان او فوق ډېر ډېر خلک تاسو د رول ماډل په توګه باندې تاسو ته ګوري سوشي به سوره روان دي ما بلکې سو نه روان دي ما انټرویو کوله ما راکمه کوله د افغانستان یو وتل هنرمند سره ا رزال نه ایت دي نو هغه ستاسو یو سندره ویلې وا او هغه سندره ما تاسو کوم دا ایډیا دا سوچ نو هغه ستاسو تمه واز درځي تاسو ته جی اواز درځي تاسو ته اوس اواز راځي صحیح نو مې غزال نهایت بي بيستاسو یو سندره ویلې وکم چې تاسو ویلې و نو ما تاسو کوم دا سوچ دا فکر څنګه نه غي تاسو نوم واسته چې شکیل ناز بي بینه مې دا سندره اورېدلې و ډېر مې خوښه شو هغه ډېر په خانداز کې ویلې و او ما خوښه شانتي ویونه ویله خو بیا هم یو هڅه مې وکړه ځکه چې ډېر نو
ډیر خلک تاسو ته د استاد په سترګه باندې هم ګوري او تاسو ډیر ډیر خپل ویل ډیر خپل ویل هغه به سر انصاف کړی دی. جی نو هغه هم دغه خبره کوله، ځکه دا تاسو کوم چې تاسو نن کوم پښتو موسیقي ته یا میوزیک ته ګوره څه ګڼئ؟ په ځای ولاړه ده، رستو تلې ده، مخکې تلې ده، ترقی کړې ده، څنګه ته پښتو میوزیک ته څنګه ښکاري کنه په شا تلې ده؟ نو ډېر ښه سندرغاړي شته زنانو کې نارینو کې چې هغوی ورسره انصاف هم کړی دی او ډېر داسې دي چې هغوی صرف هغه ټایم پاس کړی دی او هغه ځان مخکې کولو دپاره که نه. نو مختلف خلکو خپل کوشش کړی کړی هم ده او مختلفو چې دی نو هغه خو لکه د ټیکنالوژي په نظر سره چې وګورې شاعران اوس ماشاءالله ډېر ښه ښه شاعران روتي دي، مخکې خو دا و که نه چې فلانکي بابا فلانکي شاعره نو اوس ښه ښه شاعران روتي دي، ښه شاعري ده، معیاري شاعریان دي او ترقي خو کړې ده ډېره زیاته، خوشحاله هم دي. بس بعضو خلکو که نه هغه چا خبره یو و معمولي څیز چې نو هغه ډېر هر څه خراب دي. نو دا یو نیم فنکار سینګران چې دي نو هغه وي راشي نو بس هغې څه ځکه مکه اسم نه کړي او را مخکې شي نو هغه بیا هغه لږه ښه نه لګي. صحیح سمه ده، مطلب دا تاسو وایئ چې ډیرو خلکو انصاف او ډیرو خلکو ورسره ناانصافي هم کړې ده. لاړ به شو کله اوس هغه وخت ته، اوسني وخت او په نوي البام او په نوي ژوند باندې هم خبرې اترې کوو، خو وروسته لاړ شو کله چې تاسو په لومړي ځل باندې په اول ځل باندې د فن د هنر په دې میدان کې قدم کېښودلو، هغه زموږ اورېدونکو لیدونکو ته ووایه هغه کوم حالات و کوم وخت و او څه مشکلات او څه ستونزې شکل ناستې ته تېره شوې ده؟ زما خو زه ډېره وړه ما هغه تلم کې د یولسو کالو م زما لکه ستاسو مطلب دی چې زه څنګه دې راغلی یم ټي وي ته یا ریډیو ته یا دې فن ته که نه. جی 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 دا نو زه داسې راغلی یم چې زما تره راده هغوی میوزیک ډایرکټر وه او د هغوی یو پروګرام و د مرید سره پروډوسر مسلم دی لاهور نه کلر کیمره راغلی وه، یو پروګرام تلمینه کړ دا دویم د ماجبین بابي وه. نو هغه زه ترته مې اس ورسره زده کوم زه تاسو راځم سیل لازم زه وړم داسې یولس کالو نو هغې را تېز راځه نو زه هغوی سره لاړم. نو هلته چې موږ لاړو نو پته ولګېد چې بابي چې بند د هغې څه کار پېښ شو هغه رانله، حالانکه هغې درې څلور درې سن هم کړو. نو فرمان الجان هغوی پریشان شو چې دا به څنګه چل کېږي، دا خو پروګرام دی او دې پروګرام به دا اوس پېښ کوو نو دا به څه چل کېږي. زما تره ورته وي چې دا زما روي رده شکیله ناز نومې دی او د دې دا اواز یې ډېر ښه دی تاسو دا واورئ. نو هغوی ورته فرمان صاحب ورته فرمان صاحب ورته وویل چې دا خو ډېره وړه ده. نو هغوی ورته چې نه د دې په عمر پسې مزه د دې غزل واورئ تاسو. نو هغوی زما یو غزل واورېد او ډېر زیات خوشحاله شو او بیا دغه شانتې هغه پروګرام چې و هغه ما لیرا هغه پروګرام ما وکړو. نو هغه بیا موږ اوټ ډور ته تللي وو هلته کې دا پروګرام موږ وکړو او د خلکو ټولو ډېر زیات ښکاره. صحیح ډېر زیات خوښ کړو. هغه وخت کې هم ستاسو ډېر مینه وال لرل او اتیش کاله پس هم شکیل ناز د خپلو مینه والو نه هېره نه شوه. کدی ځکه دا پوښتنه وکړه ما شکیل ناز بي چې آیا د شکیل ناز حسن یا د شکیل ناز اواز شکیل ناز ژوندی ساتلی ده د خپلو مینه والو په زړه کې؟ نو دا خو د دې جواب خو مینه وال دې له خدای کړی شي ځکه چې هغوی مینه خو هغوی په زړه کې ده. نو هغوی خو ما ته دوره اندازه شي چې زما اواز د هغوی ډېر زیات خوښ دی. نو دا دویم حسن ورپسې وروستو راځي ولې چې حسن خو اوس ځیر راځي داسې خبره نه ده. خو خبره ټوټلي چې ده نو هغه د اواز ده د زړه ده چې هغوی ما سره د زړه نه مینه کوي، زما شخصیت سره مینه کوي، زما اواز سره مینه کوي او زه د هغې د بې مینې ډېره زیاته قرضدار یم. زه ما سره الفاظ نشته چې زه سم کمو ټکو کې ټولو شکریه ادا کړم. صحیح صحیح، مطلب ستاسو اواز او ستاسو معیاري شاعري او هغه شاعران ویل کوم چې لوی لوی نمونه دي چې کې لازم یو بله سندره ډېرو هنرمندانو ویلې ده، خو تاسو چې کوم سټایل کوم انداز کې ویلې ده نو اوس هم خلک چې اوري نو وایي چې د بل چا په غږ اوري نو دا خبره ورسره خامخا کوي. دا سندره شکیل ناز هم ډېر په ښه انداز کې ویلې ده، بیا کډې بارېږي پیپلې واچولو خانو کې. زه به غواړم په دې موقع باندې شکیل ناز بي ستاسو د خوږې غړی د خوږ اواز
ذکر کیږي، نو زه به غواړم که دغه راته لږه زمزمه کړي، نو ډېره مننه به وي. او زه په دې هم پوهېږم ستاسو طبیعت خراب دی، او تاسو بیا هم موږ ته وخت راکوئ د خپلو مینهوالو په خاطر باندې، د ډیوه د لیدونکو کتونکو په خاطر باندې تاسو یو لویه قرباني ورکوئ دا وخت، او مصروف ډېر مصروفیات هم لرئ، نو ډېره مننه زمزمه کړه. بیا کړي باریږي زما مینوال ما ته دومره ګران دي چې د هغې دپاره خو دا خو له مرۍ مې خرابه ده، تاسو ته هم پته ده، ډاکټر راته خبرې هم بندې کړي دي، خو هغې دپاره چا خبر که په تخته پرتي وي نو راپا به سي، ځکه چې زما مینوال په ما چې څومره ګران دي داسې زه هم په هغې ګران یم، نو داسې خبره نه ده بالکل وګورم، خو که ها که لږ ډېر څه فرق راځي نو هغه به تاسو ته بخښنه، به تاسو نه ټولو له مینوالو نه تاسو ټولو نه زه بخښنه غواړم. نه نه، تاسو مننه چې تاسو تاسو پلیز مننه بوي، تاسو هم کوم او باخه او باخه ډیر باخه نه او باخه. بیا کدی باتی گی تڑی واچ ولو خانو کی سوپ مخدایا زمی بندی پکوچانو کی، او بیا کدی باری گی کڑی واچ ولو خانو کی سوپر مخدایا زلمی بندے پکوچانو کی، او بیا کدی باری گی. واہ، ڈیر خو ڈیر خو ڈیرہ مننا ڈیرہ مننا شکیل نازی بی دغه زمزمینا، او زبا دیزا کی خپل اوریدون کو لیدون کو تا ہم ہوئے ما مونگا چې کومې پوښتنې ستاسو راغلي دي او تاسو را لیږئ د شکیل ناز بیبي لپاره، یو په یو به ټولې شکیل ناز بیبي ته دو ټولو به ځوابونه ته وي، او تاسو هم را سره مل پاتې شئ په دې پروګرام کې، دا پروګرام د خپلو ملګرو سره د خپلو دوستانو سره او شریک کې چې تاسو دوستانو ته خپلو خپلوانو ته که ورته پته نه وي چې شکیل ناز بیبي یو وارې بیا د پښتو فن د پښتو موسیقۍ کې یو وارې بیا قدم ایښی، د یو اوږدې مودې وروستو، د یو اوږد د یو اوږدې وقفې وروستو، نو چې هغوی ته هم پته لګېده پروګرام د خپلو ملګرو څخه چې ستاسو ټولې پوښتنې به اقدم ډېرې پوښتنې پکې راغلي، ځینې پوښتنې داسې چې ذاتي دي، ذات په امریکا کې که چا نه تاسو کې چې واده دې کړی دی نو هغه ورته وایي چې ما نه دا تاسو لیکې، دا تاسو نه څوک د چا نه کوي، خو بیا هم ځینې پوښتنې به ستاسو دغه پوښتنې کې چې ډېرې ذاتي نه دي، به مخامخه د شکیل ناز بیبي ته ږدو او تاسو ته به ځواب وایي. شکیل ناز بیبي اتیش کاله تیر شو چې واپس راغلی د پښتو فن، هغه وخت چې ستاسو کوم ملګري وو دوستانو په فن کې په هنر کې، او نن تاسو واپس راغلی، نو کوم ملګری د سره دی کوم د سره نشته دی که نمونه اغستل غواړم؟ تاسو ډیر ملګری هغه وخت چې تاسو به سندرې ویل په سکرین باندې بس ولر، بس تاسو ما ویډیوګانې کتلې نه، کې به سره فرزانه ناز بیبي وه، دغه شان نورې هنرمندانې به وې که نه، فرزانه به ور سره فرزانه بیبي او نورې هنرمندانې به وې، کوم ملګري سره دا وخت شته تاسو څومره په رابطه کې یا څنګه حساب سره دي، او کوم ملګري نشته دې وخت؟ نه زما هیچا سره رابطه نشته، او بس زه خو اوس د صرف د البم د پاره بهر نه راغلی، زما زه خو بهر هم که نه، تاسو ته ما ویلي چې زه اتریش کاله ما بهر تیر کړل، او زه صرف د البم راغلی، نو دا البم چې وکړم بیا به خیر واپس ځم، او دا نه چې په خبر ځم، داسې ځم راځم به، او دا خپل د مینوالو به چې دی نو خپل اواز په ذریعه خدمت کوم، سمه ده. تاسو وایئ چې البم دپاره، او البم تاسو اوس چې را روان دی، تاسو وایئ چې معیاري کار کوم، په 11 میاشتو کې تاسو وایئ چې دا ریکارډ کړو خو په طریقې باندې اوس په ریلیز کېږي، نو راتلونکي البمونه به هم زر زر وي که نه، ټایم به پکې لګي، مطلب وقفه به وقفه به وي؟ نه دا به روان دي، دا به چې دی نو دا زمونږ به دا څومره چې دا مونږ دغه ویلي دا البم کړی دی، دا به په ټي وي باندې مونږ انشاءالله تعالی چې کوم چینل دي په دې باندې به خیر سره دا چلو، او هغې نه پس بیا که خیر وي یوټیوب باندې ته بیا نور نور البمونه به راځي، ورپسې صحیح دغه سلسله به روانه وي، او زه به راشم ځنې تاسو ته به هم لږ غونته دمه درکړم، ځکه چې تاسو ډاکټر هم د خبرو نه منې کړي چې ډېرې خبرې نه، لږ غونته دمه به درکړم، خو زه به راشم ځنې د د فیسبوک دا وخت چې موږ سره کوم ملګری دي او تاسو مینوال دي ډیوی کتونکي اوریدونکي لیدونکي دي، نو دا هغوی ځینې کامنټونه به مو تر هغې پورې تاسو به هم پکې لږه غونته دمه هم واخلئ، تاسو ته به هم لږه وقفه پکې ملو شي که اجازت وي، نو تاسو را سره پاتې شئ. شکیل ناز بیبي، خو زه به راشمه دا وخت. قریش بریال صاحب تکړه هنرمند دی، د افغانستان سره تعلق ساتي، هغه مونږ ګوري
او مونږه ویني را سره ملګری دی، نو مننه کو. فضل حکیم صاحب تاسو ته سلامونه را لېږلي دي، محمد صاحب هم دغه شان تاسو ذکر کوي، ستاینه کوي، ډیر خلک تاسو ستاینه کوي، ډیر خلک دته هرکلی وي، په خیر راغلی دته وي. او دیوانه مسافر صاحب دی ویدا خو ډیر په پخوا به دوی سندرې ویلې، او په دې په غږ مونږ ډېرې سندرې ویلې دي، اورېدلې دي. او دا وخت ماته داسې لګي لکه چې زه خوب وینم چې شکیله ناز بیبي زمونږ وړاندې ناست او خبرې اترې کوي ډېره مودې پس، نو دا ډېر خوشحاله دی. ذاکر صاحب هم ستاسو سلامونه را لېږلي دي، نور هم سلامونه دي زیاتره. او ها، شاه اقبال صافي صاحب دی وی چې په خزینه سندرغاړو کې وی وی که زما د خوښې سندرغاړې ده نو هغه شکیله ناز بیبي ده، او د دې آواز بي زما ډېر زیات خوښېږي. نو سواتی صاحب وی چې تاسو په خپل دا دغه تپوس کوي چې نومره نه لاړه، دا کمنټونه دومره تیز تیز روان دي، یو کس تپوس کړو چې تاسو شکیله ناز بیبي هنر د خپل آواز پر ځای ساتلو لپاره دا خو ډېر مشکونه ډېر ریاضونه دغه شانتي غواړي، خپل آواز هم څنګه ژوندې ساتلی دی، مطلب چې هم دغه شانتي هغه شانتي آواز څنګه چې روان دی، او باقی د زده کړم د چانه کړی د هنر په دې میدان کې یا د موسیقۍ د زده کړې د سندرو ویلو باقاعده زما استاد چې زما والد سر فقیر محمد، او خپل آواز دا د الله تعالی کرم دی، ځکه چې دې دوران کې د اتیو شو کال کومه سریاز نه دی کړی، او دا چې داسې مې آواز شاوم نه دی پریښی چې کله هم ماته په خمه لاو شوی دی، ځان سره ما خپلې کمې غزلې چې دي سندرې دي اما ځان سره زمزمه کړې دي چې کوم خخ سنگران دي لکه سندرغاړي خیخې ته هغه خزینه دي او که هغه نارینه دي هغوی به چې کوم خیخې په ما کوم ښه غزل یا سندره لګېدلې ده، نو ځان سره ما هغه زمزمه کړې دي، نو په دغه وجه باندې لکه زما آواز شار نه دی پاتې شوی، او زما آواز بس دا د الله تعالی کرم به ورته ووایم چې الله تعالی ډېر لوی کرم دی، او دا زما د مینوالو مینه وه چې زه زو زما آواز ژوندۍ ساتلې د دې دپاره الله پاک زما د آواز ژوندۍ ساتلې چې د دې ټولو مینه چې دن هغه زه واپس دې دنیا ته راوستم. صحیح ده، ټولو مینې تاسو واپس دې دنیا ته. تاسو د خپل والد صاحب ذکر وکړو، فقیر محمد صاحب، او تاسو وایئ چې هغه زموږ استاد په کورنۍ کې تاسو څوک وو داسې یا څوک دي چې سندرې وایي یا ویلې، او نور څوک څوک دي شکیله ناز بیبي؟ سندر خو زمنګ نیاګان وی چشت چمن جان صبر النساء مر النساء نذیر جان دا زمنګ نیاګان وی هغه به چې دین لکه دا سندر ویل دی فیل کیو بیا چې دی زمنګ پیندې دی فاغوس واده دی نه دا غوین مون نه اخلم اوس چې دی دا غوین پس بیا زوم زما نه پس دی نو زما ری دی هغه چې دی سندر دی دنیا کې نه کبل ته دی زما رو دی امیر شاهزاده نو می دی روندار می دی حسینه ناز ده خاندانی محبت محبت بس خاندانی سے جوڑ شو. صحیح صحیح، مینا مینا دمر دا تاثر ویری تاثر وای چې تاسو پین دی دغه شانتي هغه هم سندره ویلې خوشکینه به دې ځکه چې تاسو چې کله په شروع کې راغلې سندره ویلې نو هغه وخت کې تعلیم یافته جنہ کې په دې فن کې یاد هغه وخت دمر نه وی، او تاسو یوازې نه سندرغاړ وی چې ګریجویشن کړو سبق ویلې او تعلیم کړو، او نن سبا خو چې کوم جنہ کې راځي زیاتره تعلیم یافته وی، نو هغه وخت به ته څنګه محسوسې دل اوس ته څنګه محسوسېږي لکه چې وینې دا دومره خلک تعلیم ته هم پکې توجه ورکوي او کوم چې د نن وخت او نن دور ضرورت هم دی؟ تعلیم خو ځکه ما ته پاره ډېر کار کړو که نه زه چې تعلیم د وجې نه خو ما د ښه کلام انتخاب کړ د ښه شاعر د خپل فن دې کې زما تعلیم ما سره ډېر لاس امداد کړی، او زما والد صاحب چې هغوی هم دا خواهش وو چې ته د ډېر تعلیم وکړې، زما خپل هم ډېر خواهش وو چې زه د ډېر تعلیم وکړم، نو زما د پاره خو دا تعلیم چې دی اوس هم لکه مخکې هغه ټایم خو لکه دومره خلکو زنانو باندې بالکل ډېر کم تعلیم کوو، او زما چونکه خپل سره ډېر شوق وو د والد صاحب هم شوق وو دغه تعلیم چې زما په دې سندرو دی فیل کې چې د ډېر زیات په کار راغی ډېر امدادي کړی دی، دا چې انسان په تعلیم داسې یو څیز چې انسان په ناسته پاسته په خبره بل سره څنګه انداز کې خبرې کولې څنګه نه نو تهذیب راولي انسان کې تعلیم، نو دا ځکه ډېر زیات ضروري دی. دا مخکې وکړو اوس
کاغه وخت دی او کوست دی، نو تعلیم ډیر ضروری دی. تاسو وایي تاسو د خبرې نه جوړ چې تعلیم د انسان سترګې پرانیزي، تعلیم د انسان ذهن ته لګېدلې تعلیم پرانیزي، او تعلیم انسان ته شعور ورکوي. هغه وخت هم ضروری او نن هم ضروری دی. شکیلا بیبي سندرې هم ډېرې ویلې دي، او اکثره دا پوښتنه زه چې کله هم مرکه کوم نو د هنرمندانو نه کوم چې په خپلو سندرو کې کومه سندره زیاته خوښېږي، او زیاتره ځوابونه چې ماته ملاویږي نو هغه دا ملاویږي چې په بچو کې به د سندرو مثال خو لکه چې کوم مونږ ویلي د بچو دی نو ټولې راباندې ګران وي. خو دا پوښتنه که زه تاسو نه وکړمه، تاسو ځواب به څه وي؟ کومه سندره خپله زیاته خوښه ده چې ځان سره هر وخت زمزمه کوي هم او وایې هم؟ نو سندرې خو داسې ډېرې دي چې په ما باندې، ما چې کومه سندره ویلې ده نو الحمدلله که غزل دی که سندره، هر یو چې مې ویلې ده نو زما مینوال هم ډېرې زیاتې، هر یو تقریبا زما هر سندره مینوال فخر کړې ده، او هغه زما هم خپله خوښي، خو زما هسې هغه هسې په خوله وایم چې ښه تېرېږي، دا مې ډېره زیاته خوښه ده، او چې دې بیا که دې بارېږي دا مې خوښه ده. نو بس دا هسې یو څو دي چې هغه زه کله هم ناست یم ځان سره زمزمه کوم. نو زه به یو ځل بیا دا خواست کوم له زمزمې، زه وایم زه نه کوم دا خواستونه نه کوم ډېر نور، بس نه وایم. خو اصل کې تاسو خبرې او دې کې بیا د مینهوالو چې کوم کامنټونه پیغامونه را روان دي، نو هغه پکې اوس هم دغه غوښتنې کېږي چې زمزمې نه اورېدل غواړو. نو که دغه چې کومه تاسو اکثر ځان سره زمزمه کوي هم اسې په خوله وایم چې ښه تېرېږي، مننه به وي. اسی پخلا وایم چې ختیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي، اسی پخلا وایم چې ختیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي، بغیر لتا ډیر ښه، ډیره مننه، ډیره مننه شکیل ناز بیبي. اوس به راشم د فیسبوک کامنټونو ته، پیغامونو ته، ځکه چې ستاسو مینه وال د ډیوې اورېدونکي لیدونکي زه غواړم چې هغوی هم تاسو ته مخامخ کړم او تاسو ته د هغوی پوښتنې کېنم. ډېرې پوښتنې پکې را روانې دي، او تاسو دغه زمزمه چې موږ لاسې په خوله وایم چې ښه تېرېږي، او بېله وبخه شعرونه رانه هېر شو، خو د دغې خو زه به دا تپوس داسې کې داسې وکړم جی بغیر لتا وختونه نه تیریږي، دې ته کې به زه پوښتنه دا کوم. ځینې پوښتنې که تاسو ځواب نه راکول غواړئ نو ماته مخکې نه وایه، خو ځینې پوښتنې داسې وي چې دلته کې په غربي نړۍ کې خلک نه کوي، خو پاکستان افغانستان کې دغه پوښتنې عامې ګڼل کېږي چې واده دې کړی دی، بچی دې شته او که نه شته. که نه زه به دا پوښتنه داسې وکړم چې شکیلا ناز ډیر خو مینه وال لري، ډیر خلک ورسره د هغې اواز سره مینه لري، ډیر خلک یې نازوي او ډیر خلک یې خوښوي. شکیلا ناز نه که دا تاسو کوم شکیلا ناز په خپله چیرته مینه کړې ده او که نه یې ده کړې؟ جی بالکل، ولې نه، مینه مې کړې ده. خلک وایي کله یا مور پلار سره مې کړې، وروڼو خویندو سره مینه کړې ده. نو ما وروڼو خویندو مور پلار سره مینه خو کړې کړې ده، خو ما اصلي هم مینه محبت کړې دي، او چې چا سره مینه کړې ده چا سره محبت کړې ده نو هغه مې حاصل کړې ده. اصل کې مطلب دا چې واده وسره شوی؟ جی جی الحمدلله. اسی اسی که نوم نه غسل غواړه، خو دې کې زه یو تاسو بل داسې وکم چې هغه خوش قسمت څوک ته شکیل ناز دی چې شکیل ناز وسره نه کړل؟ هغه خوش قسمت نه دی، خوش قسمت زم چې هغه لا پاک مال را کړی دی، ځکه چې هغه دی هم سفر دی زما، او هغه زما چې دی نو صرف دا نه چې یو ډیر بهترین هم سفر دی، هغه ډیر ښه شاعر هم دی، او شاعران چې نه هغوی د زړه نه ډېر نرم وي، او د هغوی په زړه کښې ډېره مینه وي. نو په دغه وجه دغه مینه باندې هغوی زه ګټلې یم چې هغوی ما سره ډېره زیاته مینه کوي، او ډېر ښه انسان هم دی، او ښه شاعر هم دی، او ډېر بهترین جرنلسټ هم دی، او زما نه زیات چې څومره دا مینه وال دي د هغوی سره مینه کوي. هغه داسې انسان دی چې هغه یوازې زه نه، زما ټول
کینوال چې د ناری نکي نو ډیر بس ته په مسره الفاظ دي چې زاري څنګه تعریف کوم زاري څنګه ښه انسان دی زما د ژوند الله پاک زه ډیر زیات شکر گزارم چې داسې انسان الله پاک زما د ژوند کې مسره د پاک مال راکړي صحیح صحیح شکیل نازوی چې تاسو ستاینه کوي تاسو وته دوی جن د سټم وای تاسو چې مینوال هم ډیر لري یا واقعي چې ډیر لوی شخص دی ډیر لوی نوم دی ماته دا څه کوي خو دې ځکه تاسو د خبرونه تاسو فن هنر سندرې پروان دی بوتللو کې دغه لوی تن دغه کوم چې تاسو وای چې او ډیر خلک هم وای او مونږ هم پویږو خو تاسو فن هنر پروان دی بوتللو کې دغه تن تاسو سره سمره مرسته ده زما خو کزنن دلته ناس ته نو پدې کې ټول نه لوی لاس دي نو زما د ژوند د مرګري دي ځکه چې هغه ز دې خبرې ته تیار کړم چې نه دا باندې زما نه زیات زما د پښتون وطن چې د نو داغي د خلکو د پښتنو په تا باندې زما نه زیات حق دي او دا حق ز داغي نه اغشتن نه غواړم او زغې دې ته ز تیار کړم چې ما ته چې پښتانه زمونږ غرونه چې څومره دي هغه وی نه هغه وی چې ز خپل پښتنو رونه شکیل ناز ورکول غواړم ځکه چې کما په جون کې څه کار کړی دی او کنه دی کړی او دا زه خه دادا زړه سره دا ویل غواړم چې ما دا یو خه کار درو کړی چې ما پښتنو له دغه شکیل ناز ورته ورته نو په دغه وجه باندې چې دین دغه وی ډیر لاس دا هغه وی د هغه وی دیوال دا به تاسو وګورئ دا هغه وی دیوال ځکه چې هغه وی چې زه د شکیل ناز مینوالو ته د شکیل ناز مینوالو د پښتنو مینوالو ته پښتون شکیل پښتنو ته د هغه شکیل ناز واپس ورکم او هغه شکیل ناز د چا چې ډیر خدمات دي او تل معیاري شاعري ویلې ده او څنګه چې پوهان او مشران وایي چې پښتانه سندرغاړي لیکوالان دا د پښتو ژبې سفیران دي خدمت کوي نو په دغه کې تاسو کور والا تاسو وایي چې هغه هم شکیل ناز هم په دغه کې خپله ونډه خپله برخه ولوبوي فکر محمد صاحب پښتنه کړې و چې وعده کړی دی او کنه دی کړی هغه پښتنې ځواب فکر محمد صاحب ته ملو شو په فیسبوک لایو باندې نورې پښتنې او هم تاسو لر رواني خو تاسو دا خبرې سره تړلې په کورنۍ کې دا خوږه غړې خوږ آواز دا د الله تعالی د طرفه یو ډالۍ وي یو ګفت وي یو تحفه وي چې انسان ته ورکړي کېږي او بیا دا یو ټیلنټ وي او دا پټ نشي پاتې کېدلی او ټیلنټ دا مونږ چې څومره ولیدلی چې کوم چا کې صلاحیتونه وي هغه پټ نه پاتې کېږي په یو ماشوم یوې ماشومې کې دغه صلاحیت وي چې هغه خواږه خوږ آواز لري خواږه غړی لري یا نو د هغې مور پلار له هغه غړی هغه ژوندی ساتل لپاره هغه آواز څه کول په کار ستاسو آواز دلته کې کنکشن لږ ډېر پور دی که ستاسو آواز کرتی دي خو ما وی دغه دا زه غواړم چې زه خپل مینوالو ته د خپل د ژوند ملګري نوم خیم دغه تر اتلم دغه تر اتلم د نوم کو تاسو غستا زه دا دا به اخر کې وایم شکیل ناز به دا به یو سرپرایز وساتو د ژوند ملګري نوم به په پروګرام په اخر کې ما ته یاد کړی ابا اخر کې دا به سرپرایز ساتو څنګه مخه خدا صحیح ده که زه د دې ما چې کوم پوښتنه کارو کې د کچې आवाज صحیح شو صحیح نو ما پوښتنه دا ده تاسو نه چې مور خپل له مشران له یو کور کې یو ماشوم هغه دغه ټیلنټ لري هغه غړې لري څه کول په کار دي دا هغه आवाज ته نور وده ورکول لپاره یا نور وړاندې بوتل لپاره څنګه چې تاسو د خپل د ژوند د ملګري ذکر وکړو تاسو وایي چې دغه ملګري تاسو ته وایي چې ته د پښتنو شکیل ناز یوازې زما شکیل ناز نه ته د پښتنو شکیل ناز د پښتو خدمت هم کوه ور سره دغه شانتي او تاسو خپل مینوالو سره د هنر د لارې یو ځای کړی نو دغه داسې حالات کې مور خپل له سکول پکار مور خپل له پکار چې کم اول وګوري چې د دې اولاد زما د ټیلنټ شته چې آیا د اواز خو دی یا د هر شوبه کې چې هغه وګوري چې دا په دې د ماشو دې طرف ته راغی بده او هغه د کول غواړي چې هغه دا سندر شو دا دنیا شو هغه ډاکټر شو په انجینری شو هر څه شو کنه او چې هغه له پکار چې هغه اولاد کېد نه کی هغه هغه کم جذبات چې هغه ځان سره لکه بند نه اون ساتي نو هغه لا چې کوم ګور اسلام بچي په کم یو سیس کې لکه اوس هغه کم سیس سره شوب دی او په کم سیس کې هغه مخ ته تل غواړي نو مور خپل له پکار چې بچو له هغه په مور خپل ته دی روي چې دا کار مکو دا کو خدا غزه ان به اوس ایتي نو هغه نه د دې شي نه دا لکه نه د دې ځان شي نه دا ځان شي
ځوان چې مور خپل لپاره کار دي چې هغه خپل بچي په دې معاملہ کې آزاد کړی دي هغه ته دی وایي چې ته کم فیلډ ته خپل غواړي نو بس بیا هغه حالات کې هغه ماشوم بیا ډیر ترقی کوي او هغه چې کم شو کې هغه ته پرید بندا نو هغه زما خیال دی چې ناممکنه ده چې هغه په هغه کې خپل نوم پیدا نه کړي صحیح سمره تاسو وایي چې او دغه شانتی د دنیا روایت هم دی په کم چې مخړوان دي تلې هوا دونو کې خلک دي قانونو دي نو هغه هم خپل ماشوم او ماشومان ته ګوري او دغه شانتی دای صلاحیتونه ته ګوري کم صلاحیت کې چې دا وی زیات مضبوط وي نو هغه طرف ته ورته زیات توجه ورکړيږي یو ریدون کې وغه نوم هم رانه د دې کې کمنټونه دومره تیز روان دي په دې فیسبوک باندې چې زمانه خطا شو او هغه چې کوم غوښتنه کړې و نو هغه دا وی چې سترګو د جانان کې زما جهان دی وادی خپل دنیا زو بستا د دنیا نیم دغنی خان بابا کلام دی او دغه شیرونه ته یاد وی نو لګی راته زمزمه کنه مننه به دغه وردون کی فرمایش به هم پوره شي د لیدون کی دا وخت خو زما نه دغه نوم خطا شه ډیر کوم بخنه سره معذرت سره نو تلګو د جانان کی زما کلی جهانونه دی وادی خپل دنیا وادخل دنیا زو دی ستاد دنیا نیم سرگو دا جانان کی زمان کلی جہانو نا دی وادخل دنیا زو دی ستاد دنیا نیم وادخل دنیا زو دی ستاد دنیا نیم دیر مننا شکیب ناز بی بی زبا راشم واپس تاسو لبیا لگا دا مردار کوما دا فیسبوک کامنٹونو تا کوم چې دا وخت یو مونږ یو پوسټ هم چولې و چې پښتنې راولېږي زیاتره اوریدونکو چې کوم پښتنې په هغه باندې کړي زبا هم تاسو تک دمه خو را به شم یو څو کمنټونه بو یم چې خپل مینوال تاسو مینوال د دې مینوال او د دې اوریدونکو د ګوند کې هم پکې پاتې نشي دلاور انقلابي خوستي صاحب دې ویلمړې سلامونه زمال خو مینا خراغ لاستې او بیرته په فن کې د قدم کې خود الله پاره تاسو هر کلی ویل دې هم دغه پښتنه کړې ده چې سې لته چې د فن لری پاتې چې دا غي جواب تاسو ویل دي نو دلاور انقلابي صاحب تاسو په جواب ورته دي خستګل احمد زید صاحب وی چې زه سلامونه خستګل یما او شکیل ناز بیبي د کم زیاده چرته اوسېږي او دغه شانتي سمرا بچیان لري دا هم کدی کې تاسو ته غنای چې تاسو جواب ورکول غواړي چې شکیل ناز بیبي د کم زیاده تاسو ذات د تاسو سره زیاده ذات په نو تاسو ورته جواب ویل غواړي تاسو ته نن کې چې مې چوي اما بچی ته لاله پک دا لون دي جام کې مسول دي که دا وته وای دا پورته زدا سو کوم شکل نه سر ته وزيږي دا سورونه پیندې لري او چرته ژوند کوي چرته پاتې کیږي که دا وته ویل غواړم زما ستاسو کیږي زه نه پوهیږم دلته پور کنیکشن لیکل ستاسو आवाज نه راځي صحیح او بخې زه به دوباره زما واسې شو ستاسو ته شکیل ناس چرته وزیږي دا چرته وز ژوند کوي او دغه شانتی کم ځای سره تعلق ساتي سورونه خویندې لري زه زمنګ خو اسې نیتانو نیانی کی چې دینو هغه زغې کله چې نو هغه صاحب سر غند په علاقې دا هغه زمنګ نیتان دا غي هغه زې دي او زما خپل پیدا شې دین هغه بیا مردان پر پوری وتی چې دین هغه کی پیدا شې مې او بیا لشې په خبر کې نو اوس چې دین او زه کنه دا کی چې دین او تل کې پاتې کی ګم او زما پوری په کې دا کې دی ایو په دوبۍ کې دلته کله دوبۍ کله کنه دا دا سم په لکه او سم خوش قسمت خوش قسمت خوش قسمت خا مې هغه نوم به هم اخلو کوم ته پاره چې زموږ استاد مینوال او ته پته مناستي لا خوش قسمت ته نوم کنه او هغه به اخر کې اخلو به له ګو ساتل ساتل هغه ته ورته نوم
تلی کلی شي دی ولې نه. نو خو زه یو څو کامنټونه تاسو پورې تاسو به پکې لګوم ته د منور هم واخلې هغه به هم زه ووایم او د هغې سره سم چې کوم دی چې کوم اوریدونکي لیدونکي دا وخت په فیسبوک لایو باندې کوم دې وخت کې کوم کامنټونه را روان دي زه به هغې ته هم ځم. ډېر ستاسو مینهوال د ډی بي اوریدونکي لیدونکي موږ سره مل دي دا وخت او خپل نظرونه را سره شریکوي او ستاسو نه پوښتنې هم کوي. ها چې کیناز دې خو دې دوران کې سو پوج دا پوسټ کولاویږي دلته کې انټرنیټ له خیره سره سلو دی. د استاد نوم خو تاسو واغستو دا نوید سي اواز درځي چې نما اواز درځي تاسو بالکل نه کټکی بيخي کټکی نه پويګم. ها مونږ به کوشش وکړو چې دا انټرنیټ برابر شي په خپل ورډون کولی دم ته کوم اوسې شو. او جی اوسې شو. ها تاسو د استاد نوم خو واغسته چې نه دی بيچ باکه د ذکر تاسو خپل والد صاحب نه پتي ماما صاحب نه کړی دي او اسی اورې سو په هنرمندانو کې سو کوم په کې په وسانو کې په پانو کې کوم تاسو سو پورې د خپل ځان نه علاوه کنه په خپل چې کوم سندرې تملو چې ځان ته زمزم کوي په خاني خطول چې دین هغه خو ټول استادان دي ته ځان چې دی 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 نو دا بس زیاتی وته چې خان محمد لانا چې دی په خپل هغه د غزل بادشاه دی ناشان ګلنار بیگم ده او هی مختل یو زیل چت مقام او کشور سلطان شو ما شو سلطان شو دی کشور بو دی ټول ټول یو هدایت الله شو دا ټول داسې نمونه دي چې هغه کې زه دانه شم ویل چې زما دا وخت دی دانه هغه ټول چې دین هغه زمان غل پر د استادانو د لجروی او زمان استادان دی او دی رزم استیان دی هغه زه هغه بار کې خدا ویل مې شم هی ټول زما سر ګلونه دي او زما ټول دي زه وخت او سنو کې چې دین او چې کوم جنته دی نو هغه کې د ما ګل پانا دی را خدا دی دا یو څو غزل دی ډیر خپل ویل دی ډیر خمزدار ګل پانا مې خوښه ده او ستاره یونه سواز ډیر زیات خپل دی هم ډیر زیات خوښه ده دا غي आवाज او نزې اقبال شه دا غم ډیر خپل غي سر ډیر مطلب علم دی غم ډیر او هارون بچا سپ دی هغه چې دی نو هغه کرن خان شو نو دا اوسنی چې کوم دی دی کې دا اوسنی دی دی او بل کې زم ما هر هغه سنگر وخت له سنگر غاړي چې خپل فن سره خپل هنر سره انصاف کوي نو زم ما هر هغه سنگر او هغه سنگر غاړي خپل هغه هر څو لیکو اوسنی دی مخکې خیر نشه مې لغې په ټول استادانو دا اوسنی چې کوم یو هم خپل هنر سره سنسیری او انصاف کوي نو زم ما هر هغه سنگر غاړي خپل صحیح صحیح ول ځان خو ځان نه خلق خوخي کی کنه چې ځان نه بیا جهان دی چې ول ځان دی کنه صحیح سم ده. خو دې کې پښتنه دا کومه ځکه چې دا پښتنه الیان شاه صاحب هم نه الیان شاه صاحب نه صدر شینواری صاحب کړی دا او صدر شینواری صاحب وی چې محترم د حمزه بابا کلامونه هم ډیر ویلي دي او مونږ هدا توقع لرو چې د بابا کلامونه به راتلونکي وختونو کې هم وایي څه جواب وته وایي صدر شینواری صاحب جی شینواری صاحب وی چې تاسو د حمزه بابا کلامونه ډیر ویلي دي او ویتمه لرو چې راتلونکي کې به نور هم وایي جی جی نو ان شاء الله که ژوند مرو شو نو ان شاء الله ویم به د حمزه بابا به مې مطول به ان شاء الله بس ژوند په کار دی او روغ صحت په کار دی نو دا ما خو اوسم لکه چې کوم البم کړی دی نو ماش د لکه شاعرانو ته نه دي کتلی چې لکه څوک دي څوک نه خو ما لکه دا اوس مشهور شاعر دی نو د ده کلام که خپل دی که خپل نه دی خو دا وایي ولې چې دی مشهور دی نه ما کلام کتلی دی ما غزل کتلی دی چې دا آیا دا چې زما زړه ته پریوتې دی او نو هغه ما چې دی ما شاعر نه دی کتلی ما کلام کتلی دی او چې دی نو هغه ما لکه د خپل البم کې شامل کړی دی نو بس زما جی جی صحیح تاسو وایئ چې دې البم کې تاسو کوم نظمونه کوم کلامونه شامل کړي نو هغه تاسو کلام ته کتلې دي شاعر ته نه دي کتلې خو کو کتلې شي اسې تاسو چې کله شاعري غوړه کوي نو هغه د پاره سټانډرډ سم معیارو می خو دې دی ور سره چې کم دی نو په خوا چې څنګه د صدر صاحب ویل صدر شینواری صاحب چې حمزه بابا هم ډیر ویل دي نو په کوم بنیادونو باندې تاسو شاعرۍ ته ترجیح ورکوي کوم شاعرانو ته په خوا کوم شاعرانو ته زیاته ترجیح ورکوي زه زما اوس انتخاب چې کوم دی زه ما مخکې هم الحمدلله ښه انتخاب کړی دی ما اخوا دیخوا مخکې هم کوم چې غزلې سندرې ویلې دي نو هغې ما چېرې هم په دې معامله کې کمپرومایز نه دی کړی
او اوس هم چې دین په دې معاملې کې زه بيخي کمپرمايز نه کوم. زه ګورم چې زما د وخت زما د د خو وطن پښتون وطن کوم حالات چې دي په دې باندې ما چې کوم شاعري شوې ده هغه مې کړې ده. کوم زمونږ پښتانه چې کوم دي هغې سره چې کوم زیاتې شوي دي یا کېږي لګیا دي هغې باندې ما کتلې دي چې کوم شاعري شوې ده هغه مې کړې دي. او زما کوشش هم دا وي چې زما د معیاري غزلې معیاري سندرې او هغه غزل او یا هغه سندره چې دا نه چې اوس مورې ده او چې تاسې مې لږ مخکې شي نو ختمه شوه. ما مخکې هم دا کوشش کړی دی چې زما د هر غزل او سندره معیاري او د خلکو په ذهنونو کې نت شي. نو زما الحمدلله مخکې هم چې څوره غزلې دي نو څوره سندرې دي هغه ټولې چې ما کړې دي خلکو پخې کړې دي. وجه څه ده؟ وجه همدغه چې ما په دې د دې په معیار کې ما کمپرومایز نه دی کړی. او اوس هم زما دا خواهش دی دا کوشش دی چې د یوسنی کوم ما البم کړی په دې کې هم زه دې نو د دې معیار تر کمپرومایز نه کوم او نه په چرته وکړم انشاءالله. صحیح راتلونکي کې به هم په معیار باندې کومه سمجھوتا یا دغه شان تاسو وایي چې معیار به خیال ساتي تاسو. صحیح پښتنې ډېرې زیاتې دي جی پښتنې ډېرې زیاتې دي اوریدونکي لیدونکي هم تاسو لپاره پښتنې را دي. ما سره هم ډېرې پښتنې دي خو د پروګرام وخت هم سرته رسېدونکي یو دوه پښتنې او هغه دا چې پخوا چې کله تاسو سندرې ویلې نو هغه وخت کې د کیسټ دور و. کیسټ کې به سندره راغله خرڅېده به اوس د یو ایس بي او د انټرنیټ دور دی. نو د دې سره تاسو څه ګڼئ چې د هنرمندانو په ژوند باندې به ځکه چې هنرمند هم په کور کې نغري لري بچیان لري ماشومان لري دغه شانې کور چلول وي نو څه ګڼه چې څومره فرق راغلی دی هنرمند ما وی چې پخوا چې کله تاسو سندرې ویلې او صحیح شو زما چې کله آواز صحیح شي خیر تاسو بیا ما ته ووایه او صحیح شو آواز هم کټیږي نه پوهېږم چې ګیلاس بي زما آواز درځي اوس راغی آواز اوس راغی څنګه مې موسیقي څنګه او تاسو روان دی ویلې د سانتیا باندې په دې باندې خبرې ترې وکړې خو که دا ووایو چې د هنرمند یو هنرمند یا هنرمند دی د یو ایس بی او د انټرنیټ راتلو سره د هغوی ژوند آسان شوی دی مدن ورسره سیوا شوی دی کم شوی دی تاسو ته څه لګي چې کومې خبرې تاسو کیږي د هنرمندانو سره آرټستانو سره؟ مخکې خو به دا وه چې بس پروګرام به جوړ شو ټول ملګري به راغون شو او په هغې کې به هر یو سندرغاړی به مو سندرغاړی به هم وه دوی به ناستل یاران دوستان به یو ځای شو او خپلو کې به یو بس یو سندرغاړی بس غزل وی بل به سندره وویله بل به څه به چاربې ته وویله کې به ناستل داسې کیسټې به خلکو به کېناستل اجره کې به ټیپ وباسه زه راځي چې نن د فلانکي غزل راغلی کیسټ راغلی دی به ونویم دا بس اوس خو ځان لکه بالکل دا دنیا یو بل ته یوازې کړه بالکل هر سړي سره موبایل دی لاسو کې او بس هغه ګوري چې دا بس بس بتن دباوي او بس چې لکه پریوته دی اوس د اوسني دی دغه سره زموږ هغه اميني محبتونه کم شوي دي. صحیح اوس شیزونه مطلب هغه شانتي نه دي څنګه چې پخوا د کیسټ په کسه هم سانتیاوي سره راغلي دي. او شکینه دي کچرې پښتنو کې نه وي پښتنه نه وي مطلب نو نن چې څومره مشهورتیا لري څومره مینوال لري دومره مینوال به دومره کنه زیات به کم به نه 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 زما پښتنه داده چې کچرې پښتنه نه وي بل جبه کوم سندرې ویلې بل کوم کام سره تعلق لري نو دومره مشهوره به نن چې څومره مشهور یې کنه د دې نه زیاته مشهوره به کم مشهوره به نه نه زه خو کېدی شي چې بل ژبه کې خو کېدی هم نه شو کوم نو بیا به شکیل نه زه ولې چې دا خو زما پښتنو زه دومره ماله عزت راکړې مینه محبت راکړې دا خو زما دا پښتانه مینه وال دي چې ما پښتو ژبه ده په دې وجه باندې د اردو خو ډېر خلک دي هر ژبه کې هم پوه کې اردو کې پنجابۍ کې او شکیل نه چې شکیل نه کړې ده نو زما مینه والو کړې ده پښتنو مینه والو مې کړې ده زه یو پښتنه یم او په دغه وجه باندې زما مینه والو صحیح شکیل ناز چې شکیل ناز ده نو تاسو وایئ چې د خپلو مینهوالو د پښتنو مینهوالو له وجې شکیل ناز ده. یو زمزمه او یو به راته نوم اخلي یو خو به دا ځای کې نوم به د هغه تن اول خو زه غواړم چې اول راته د هغه خوشقسمته تن نوم واخلي که څه هم تاسو وایئ چې زه خوشقسمته یم خو ماته داسې لګي چې هغه تن هم خوشقسمته دی څوک چې ستاسو په ژوند کې د هغه نوم او بیا د هغې نه پس یو لنډه زمزمه ده نو اورو به زه به اجازه درکړو څنګه مفقه ده؟
چې کومه سندره چې ستاسو بالکل خوښه ولې ستاسو نه په خوښه باندې زمزمه وکړه؟ وختي راسې زړه وختي راسې مې زړه داسې وام چې کله به زه دغه نوم اخلم کله به دغه زه نوم اخلم ما ځکه چې محبوب د انسان محبوب چې نه هغه وایي چې بس هر وخت زما په شونډو زما د محبوب نوم وي بل د چا نه وي نو زما دا زما محبوب چې کوم دی چې کوم زما د ژوند ملګری او زما محبوب هم دی زما د بچو پلار هم دی نو هغه چې دی د هغوی نوم دی فاروقي راکس دی فاروق راک صاحب د تاسو او فاروق راک صاحب خاصو چې خبريال دی لیکوال دی او د نړیوالو مطبوعاتو سره هم کار کوي که څنګه دغه فاروق راک یاد دی جی جی بالکل بالکل تاسو سره چې کار کوي تاسو ورګه ما نه کوم ما وی چې تاسو یو وای چې تاسو سره کار کوي زموږ هم کار هم دی صحیح ده صحیح ده نو زه خو دا اوس غواړم تاسو دومره په مینه په خلوص باندې د هغوی نوم واغست او تاسو ډېر ستاینه او تاسو وایئ چې د نن ورځې کومه شکیله ناز ده نو په هغې کې دغه خبریال او ستاسو د کور والا فاروق راک صاحب هم رول دی زه غواړم لږه غونته زمزمه ورته وکړي او دا به ټولو اورېدونکو ته هم ډالۍ وي په خصوصي توګه د فاروق راک صاحب ته ډالۍ وي که څنګه دا زما محبوب په ما باندې یو کیسه لیکلې وه او هغه بیا زما د البوم شامل ده جی جی او زما دا خو هیڅ څه زه کتاب خو چې کوم دا غزم زما کوم مننه بوي مننه بوي د می سد بازار چې کینه دې ستاسو आवाज आवाज بالکل چې کم نه وخت خو خو سپور سیګنال برابرېږي او دا زمزمه به خامخا تاسو نه وو کده شکیل ناز بیو بخی ستاسو آواز ستاسو آواز ان خطیو یو پیرا بیاد علاقات از زمزمه تا بیاره سارا شوا خاجی دمی سرد بازار بوده دیولی گدنشی دمی سر سودا گرو نیوسف گتلو شوا بس نو د جون سوالنا اولا کچرت اکرم جون سو خوبستا داغ خواگ تتلو شوا دیر خر دیر خر دیر خر دیر خر دیر خر دیر مننه شکیل ناز بی بی دیتا غزم زمین داری پا خصوصی تو با پارو پراک سے تدالے وی سوک چی تا سمو وی لے دے اور دن کی دن کی تھی جنی ہم دیوے ہمکار ہم دے او خبریال ہم دے تکڑا نو او تا سو وای چی نن کا کما شکل ناز دا نو دو فارو پراک سے پکڑی اور دیر ویرو دے دیر مننا کو استاد شکل ناز بی دیوے تا دا وقت ور کولو او مون سره دغه خبرو کولو د خوندورو خبرو د خوندورو زمزمون تاسو یو جهان مننه تاسو بیمار هم یې او دغه به وجود هم دیوی ته وخت ورکړه سره خبرې ترته یو جهان مننه ډیر مننه قدر مون لیدون کو هم هر کله زی زه ډیر خوشاله شوم چې ما تاسو خپل منوال له زمانه چې سونه کې دي ان شاء الله تعالی زما به دا اولین کوشش وي چې زما منوال دي زما خوشاله وي زما د اواز دا کوم چې زما هنر دی د دې نه زما مینوال خوشحالي او زما د سندرو او غزلو نه د فن واخلي زه خوش قسمت یم چې ما لاله پاک داسې ښه مینوال را کړی دي نو زه د دې مینوالو یو جهان مننه کوم چې هغوی په زړه کې اوسه پورې زما د کار دومره مینه ساتلې ده او اوس هم هغوی ما سره د مخکې نه زیاته مینه کوي او کمه نه زه دې ټولو ته ډېره ډېره مننه کوم یو جهان مننه کوم ډېره مننه ډېره مننه شکیل ناز بی ستاسو لویوالی ډېره مننه کوم ستاسو قدرمن لیدونکو هم داوا د دیوا ستوري خبرونه واشنگتن ډي سي نتا سو کتل د شکل ناز بيبي خبرې ترې مور د شکل ناز بيبي معلوماتي خبرې فندوري خبرې او زمزمي هم کتا سو ور دي فکر کوچ تاسو په فندونه غستي وي شکل ناز بيبي څنګه تاسو مو باندې هم ویلي اتیش کاله پس یو وار بیا د فن او د هنر په میدان کې قدمې خوده دي او یو وار بیا وي چې هغه شانت معیاري سندري معیاري غزل نظمونه کلامونه به وي څنګه چې روان دي وي دا خبرونه د خپل ملګرو سره د خپل دوستانو سره خامخا شریکې د پروګرام کوربه زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چې چرته شپه الته خشپه او چې چرته ورځ الته خروز د لوی لا پامان